اختر تا سو ورځې وخت پاتې پیغلی میراتی به د چا لاری ساریلا سلامونه او احترامات ملګرو بلال وطن زاری ما وخت په وخت د یوټیوب او د فیسبوک تلاری د مختلف ویډیو سره هم راځم خو ما دغه هڅه کړې وه چې اختر تا یو ورځ به پاتې دي چې د ملګرو سره د لوی اختر مبارکي شیر کما نو زما له طرفه چې د لوی اختر مبارکي د ټول قام ولس ټولو پښتنو ته هغه که د افغانستان پښتانه دي او که د پاکستان پښتانه دي او بیا خاص کر زمونږ کا چې کوم پښتانونو مسافرۍ کې دي هغه په ملیشیا کې دي که په دوبۍ کې دي او په سعودي عرب کې دي نو زما له طرفه دې د لوی اختر مبارکي ډیره ډیره قبوله کوي او ماته یو ټپه را یادیږي چې اختر ته ځکه خوشحالیږم چې مسافر لالی مې کلي ته راځي نه او بل ځای کې یو ټپه ده چې اختر پټو پټو خوراغې نه مینت کښته نه د غاړې امیلونه والسلام.